أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن بسم الله الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ميم. ميم. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم د خپل کلام د حفظ توفیق ورکو. د الله تعالی کلام داغه د ذات نراوت کلام دی او الله حافظ دی او دی حافظ.
نو دا ډیره غټه خبره ده او الله تعالی د خپل کلام تلاوت کوي دا حدیث شریف دی چې سورہ رحمان بوي آخرت کې جنت کې سورہ رحمان تلاوت کوي او مونږ هم تلاوت کوو الله د خپل شان مطابق چې هغه وسنګ خوندي نو داسې کلام چې الله هم وایي او بیا بندم وایي الله هم حافظ دی او دا بنده حافظ شو او حفظ سره دی د قرآن محافظم شو حافظم شو او محافظم شو لکه دنیا کې اصل کتاب دا الله کتاب او دا کلام دی او الله دا محفوظ ساتي دا چې حافظانو په شکل کې محفوظ کړي دي نو چې کوم الله تعالی حفاظت کوي او د ماشومان په ذریعہ باندې او حافظانو په ذریعہ باندې دین تاسو خپل اندازه واخلي چې زه یو کلم باندې لیکل کوم نو هغه کلم هم یو قسمه قیمتي شي الله تعالی د خپل کلام حفاظت کوي خود د حافظانو په شکل کې کوي دین اندازه واخلي چې الله تعالی خپل کلام محفوظ کول غواړي دنیا کې او دا بختور خلق ورته انتخاب کوي دا وړه خبر نه ده چې الله تعالی خپل کلام محفوظ کول غواړي دنیا کې نو هغه د دې حافظانو په شکل کې محفوظ کړي دي دا حافظم دی او دا محافظم دی چې الله تعالی دنیا کې یو کار کول غواړي هغه د پاره دا بطور اعلی الله خو بار څه قادر دی خود دې حافظانو په شکل کې او موږ ته قرآن چې ملاو شي د حافظانو نه ملاو شوی دی دا لیکل کتابت خورستو شوی دی دا هغه زمانہ کې به خلکو یادولو وړولو او زنانو ټول به یادولو دا خو مونږه یو غلطي کو چې عمر لږ زیات شي بیا نه یادو حالانکه چې کله د قرآن نازلېدو نو هغه زمانہ کې ټول ماشومان نو زنانم به سړی مو واړو مو لوی مو او څو قرآن چې به نازلېدو ټول به تقریبا سنا سي یادول یا ټول به یادولو کې دانو چې را زلویم زنه شه یادولې اوس پر نبی علیہ السلام چې کوم سلويخ کاله پس په وحی راغلی دا او بکر صدیق صاحب رضی الله عنه ورنږدو خلکو عمر کې لګ لګ فرق لګ کشران ہوتے او حضرت عمر رضی الله عنه ټول باز پکې ډیر کم عمر وو کني دا څنګه چې جمعات کې کسان یې هر عمر والا نو موږ تاسو ته ټول تدا پکار دي چې د قرآن سنا صحیح سا دا موږ چې کوم څه دي دا یاد کو خو تاسو ته ما د والدینو ته چې دلته کې دو مرحله مدرسې پوره کې یو مرحله به تاسو پاتې کیږي دو مرحله یو مرحله ده چې دلته په یادې دا یادولو او د مرحله د پخولو د دلته یادې او پخې په دا یادول آسان دي خدا پخول ګرانی دلته نه چې کوم حافظ زی نو دای په خپل خواریو کې آیادم کیو بار بار ته دورونه کوي چې هغه پوخم کی د خپل طرف نه خپل خواریو کې دا یادولو پخولو دا دو مرحله دي یو درېمه مرحله ده د محفوظ کولو چې دا قرآن د معصوم په دې سینه کې بیا محفوظ پاتې چې همیشه لپاره محفوظ پاتې شي دا مخکې درېمه مرحله به دا تاسو کوئ چې دو مرحلو نه خو دې خپل طرف نه پاس کو امتحان یادم په کو پوخم په کو امتحان باندې ور کوي خدا درېمه مرحله چې دا آینده لپاره محفوظ پاتې شي دا رستو د ماحول او خاص کر د مور خپل کار دی چې دا بچی د حفظ همیشه لپاره محفوظ پاتې شي او دا سي محفوظ شي څنګه چې لوی محفوظ کې محفوظ دی نو مونږه دا ماشومان نه پويږي دی په دلته یاد کې دلته په پوخ کې او بیا ورته بزا
نو ټول عمر خور سره استاد او مدرسه نشي پاتې کېده او نه دا کس ټول مدرسه کې پاتې کېږي دی بهر معاشرې ته وځي معاشره کې بیا دی کارونه او سل خبرې نور دي خو د دې محفوظ کولو لپاره چې مور پلار د توجه ساتي چې کم از کم اسم نه چې یو سپاره خو روزانه وي 2 سپارې وي 3 سپارې وي نو دته مخکې دا چل خول چې بچی ته اوس روزانه سپاره وای او خپل نگرانۍ کې ته وي مور یا پلار قرآن کې دی ګوري ثواب بهم کېږي دی برداوري یا ځان سره دی وای بل سو کافي دی هغه سره وای یا نفلو کې چې کوم دینو یو سپاره روزانه وای د مور پلار نگرانۍ کې تپوس ته کوي یا مثلا موږ سنت مستقم دی دا شل پر رکعاتونو خدام جوړیږي سار 2 سنتي ماسپخین شپږ سنتي ماجیګر سړی 2 رکعات مخ کیو کی تیت الوزوم پکې ماخام 2 رکعات سنتي او بیا پسې یو 2 رکعات اسی خلق کوي او ماسختم بیا سنتي یو وتر می دا رکعاتونه چې راغون کې نو شلو نړیر جوړیږي د فرضونو علاوه نو چې دې ماشوم ته داسې لار تاسو خای چې ته یو رکعات کې یو رکوع وایا سار سنت کې 2 رکوع دی ماسپخین سنت کې نشپږ رکوع دی ماجیګر دی 2 رکعات موز نمخ کې 2 رکوع دی ماخام دی شپږ رکعاتو کې شپږ رکوع دی ماسختن دی او یو سپاره ډېر په اسانه باندې روزانه کې یو دی په تنګيږي منا چې دی مستزیو یو 2 رکوع ګوري نظر په واچي او بیا دی دا سنتو کې نوافلو کې دا یو اسانه طریقه ده بیا کدی خپل کارونه کوي مدرسې ته ځي یا بل څه زورنه چې هر سړی بیا وروسته علم هم کوي خدای پاک یو فضیلت ورکو خو زما مقصد دا دی چې د مور پلار نگرانی پکار ده چې دای پس دی ایر نکی بل د ناستا پاستا دا غیم خیال ساتي د صورت او سیرت چې د مدرسې لپاره د بدنامۍ ذریعہ چې کوم څه دی جوړ نشي او خلق معاشره کې د قدر کوي عزت کوي یو کاغذ باندې چې کلمه لیکلې وي نو هغه کاغذ څوک پزما نه پریدي روچته یې کاغذ کولای دا قرآن مجید کاغذونه دي لیکن دې کې دا حروف راغلو دي نوم بدل شو او دې د خلک قرآن مجید وایي او خدای کلام او احکامات هم بدل شو مخکې کاغذ ما بیا 10 راغشتو اوس یو 10 کې راخلم او دغه رنګه په اوچت زبانه کېدم کاپه کاغذ پسمکم کېدم کې خودل خو نه پکار خو دومره پیسړی نو ګناګاری او کاپه ما راوښتا والا لکه دا کاپه لکه دا کاپه ورول یو بلتنو په دې سفر نه پروزي کیچ کا او که قصدن دي داسې وبښتا نو کافر کېږي په نه او که قرآن مجید سره دا کار وکړو به دې په پرځه او با صورتونه کې وسې شي کافر بشي ولی او ماغه کاغذونه دي خو دې پورې دا قرآن دا حروف اون خطل نو اوس ورته کاغذ نو ته قرآن مجید وایو او 10 کې راخلو دغه رنګه چې بیا موږ سوچو کو اوم دغه ټول قرآن د دې حافظ پسینه کې ریکارډ شو چې موږ د کاغذ قدر شروع کو د دې قرآن مجید دا حافظ په معاشره کې یو قابل قدر شي په قرآن دا پسینه کې محفوظ شي نو خلک بیا قدر کوي عزت یې کوي نو دا ډېر لوی مقام دی ورکه مقام نه دی د دې مقام د سمبالولو د دې حفاظت دا به د مور پلار دغه دی چې کله تاسو پوه شئ چې بس اوس دې خپل تکړه شو بیا به دې خپل دا چې کوم نسره دا سمبالي دا 3 درجې دي یو د یادولو بل د پخولو بل د محفوظ کولو دا 2 درجې دلته دی استادانو مدرسې والا خواریو کا دا 3 درجه به تاسو چې د قرآن ته محفوظ پاتې شي چې دی رمضاني حافظ نه وي چې رمضان راځي او بیا زورونه لګي او بیا اوري نو چې دته داسې یاد دي چې بس هر ټیم دا ول نه اخره پورې دی اورول شي دا به ال کېږي چې د مور پلار نگرانی وي او تپوس وي او دته خیال د ساتي نو دا په صحیح باندې کې چې کوم څه دي
د قرآن حفظ دي باقي فضیلتونه دي هغه یو حافظ چې کوم دی نو لس کسان ځان سره جنت ته بوځي دا تاسو دپاره د آخرت کمای شوه بعضې بچي دنیا کې پکارېږي او چې سړی قبر ته لاړ شي نو هغه خپلوان هم واپس شي او مال هم واپس شي هر څه واپس شي هغه اعمال ورسره پاتې شي نو دا د قاسم نعمتي رحمت الله علیه زی باندې فضو کوي دا ما ته باندې ځان د پاره وکړو چې ته تلاوت کې ما ته بارا بخیر محمد احمد صاحب بیا هغه په قاری طیب صاحب فضو کوي دا ما ته باندې ځان د پاره وکړو ته تلاوت کې ما ته بازار راسه دې چې کوم تلاوت کوي دا غي ثواب باسم در رسی او کله به دې قصدن چې کوم دې ساله ثواب تاسو ته کوي د تلاوت دا تاسو د اخرت د پاره چې کوم دې ګټه ده دا سی بچی باره کې دا سوچ مکوي چې یاره دې بس کې څنګه چل وي دا بل خالړو بهرال اخرت یو اوږد ژوند دی دا بچی دا بیا الته پکاريږي او د دنیا بچی دا په دنیا کې پکاريږي دا یو کسو نزوی بار تعلیم ته ولېږلو انجینرینګ نه پس هغه چلو هلته ډیګري واخیسته په تبلیغیانو پیښ شو هلته ګیره پرې خوا پټکې والو دینداري پکې پیدا شوه یو میجر زوی بیا واپس راغو دی ایرپورټ ته ورغه نو د دې په ذهن کې خدا چې کلین شو به یو پتلون به چولی او بریف کیس به لاس کیو دی هغه شکل لټولو زمون خلکم دا خیالي چې پلان کې زوی بار نه غټه ډیګري وړل مونږ ذهن ته دا راځي دا سور سپینیو کلین شو به یو پتلون به چولیو ټیم ور سره نیوی او ډېر خش پش به یو زمون ټول ذهن ته دغه راځي د کابل علامت مونږ دغه غنو دی ګرځیدل ایرپورټ کې اوس دې ته غزوی نخ کاری دي چې کوم شکل لټولا نخ کاری دو یو کس راو پټکی او ګیره او بریف کیس راغی السلام علیکم دا پلار تخته پورته ګوري چې دا څوک دی او دا خو زما غزوی دی بس پلار غوسه شو ډیر بدر دی چې ته ما دې ته لګلې هغه یورځې مې گمراه شو پټکی والو ګیره پرې خو زمرالو خراب شو هغه ورته ډیګري راکړه بریف کیس نه چې تاسو ته لګلم دا غ ډیګري ده اما کار کړی دی باقی ته چې ما ته ګوري ګیره او پټکی نو دا ما تا ته خو نه دي کړي دا ما ځان ته کړي زه به قبر کې څه کوم دا ما ځان دپاره کړي ډیګري مې دا تا دپاره وړې ده خو د دنیادارو خلکو سمجھ کې دا خبرې نه راځي هغوی وایي چې بس زوی حافظ شو عالم شو ډیګري تبلیغي شو ګیره پټکی شو نو بس لړو زوی ختم شو دې خلکو ذهن کې دا خبرې راځي خیر بهرحال بیا هغه ته نوکري میلاو شوه او خو پلار دا خبرې سمجھ کې نه راتلې نو پلار فالج والو چې پلار فالج والو نو نور بچی مو دیمو د به د پلار خدمت کولو او نور بچو به د پلار خدمت نه کولو هغه بچ کم دی نه بس ټاټا وکړو ډیوټي ته بلړو او دې بچی بچ کم دی د مور د دې پلار خدمت کولو نو پلار پوه شو چې یار دا بچی مې پکار شو دغه بچی خو زمانه پکاريږي نو بیا ورته پلار دعا کوله بیا پلار پوه شو دعا یې کوله نو ده ورته چې ما ته دعا مه کوه دعا هغه چاته وکړه چې ما باندې محنت کړی او نن یې زه دې حد ته راوسم چې زه ستا خدمت کوم کنه به ما هم ټاټا کوله تلم به درنه نو تاسو ته هم دا وایم چې ستاسو په دې بچو چې چا محنت کړی دی او دې حد ته رسولو عقیده اخلاق اعمال په دې باندې راوستو او تاسو بدل تم پکاريږي ال تم پکاريږي نو تاسو دې استادانو تم دعاګانې کوي چې تاسو بچي دې حد تر رسولو چې تاسو بچي بدل تم تاسو پکاريږي ال تم پکاريږي دل تم تاسو قدر کوي ال تم تاسو قدر کوي نو الله تعالی تاسو لپاره دا مبارک کی او آینده لپاره الله تعالی د تدا حفظ همیشه لپاره نصیب کی دعا ولا قد المتقين والصلاه والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه اجمعين یا الله یا رحمان یا قوی یا الله ټول باندې خپل فضل کی خپل رضا نصیب کی دینداري ولا جن نصیب کی د معصوم ته دا ختم مبارک یا د مور پلار په دنیا او آخرت کې پکار دا ختم د حفظ په آخرت کې پکار د آخرت د نجات ذریعہ ورته وګرځي او یا الله د حفظ دا مضبوط کې ټول بچو حفظ مضبوط کې همیشه د پاره د حفاظت توفیق ورته ورکړي دا یلا زمزم کې حاجتونه دي تا ته پته ده د چا سره حاجت دی هغه پوره کړي
د اپریشن د پاره الله کامیابی نصیب کړي دلته یو کاری شه وغه د اسفندیار شه اکسیډنټ شو یا هغه ته کامل شفا نصیب کړي یا الله نور زمونږ د یو استاد هغه واره وفات شوی د اکسیډنټ یا جنت الفردوس نصیب کړي پسماندگان ته صبر جن نصیب کړي یو سور زمخ کې زما وراندار وفات شوی ته دعا کوي الله مغفرت نصیب کړي جنت عالی نصیب کړي پسماندگان ته صبر جن نصیب کړي او د مستقبل د ټولو یا الله روخانه کړي یا الله ټول خطرناک مهلک مضر بیمارونو محفوظ کړي کم بیمار متعلق کامل شفا نصیب کړي د مدرسې استادان یا الله بهترین بدلی جزاګای نصیب کړي د ذریات د غیب نه مهیا کړي اخلاص ورته مزید نصیب کړي سهولتونه یا الله سیوا کړي د ټول بچی نیکانه دیندار صالحان کړي زون قاری صدزیب شهادت دعا کوي الله تعالی حاجات ضرورت پوره کړي پریشانی ختم کړي او زون یو ملمر اغله غس پریشانی یا الله ورته ختم کړي او یا د مدرسې سے پروګرام کې کی کامیابی نصیب کړي یا لزوم کوم مشانو فارسی جنت الفردوس نصیب کړي دا کورونا وایرس مکمل ختم کړي یا دا بے ضرر کړي یا ټول دنیا نه ختم کړي یا موږ ټول ته محفوظ کړي یا موږ ټول ته محفوظ کړي یا د حج عمره سعادتونه د ټول بار بار نصیب کړي په مال د دنیا مو غنی ساتي فقر ذلت احتیاج د جنت موږ ټول محفوظ کړي د خپل دریا لګ محتاج کړي یا الله د پاکستان حفاظت وکړي عالم اسلام حفاظت وکړي حرمین حفاظت وکړي هر شعبه کې او اداره کې نیکار دیندار خلک راولي د بی دین ظالمان تسلط نه مونږه اوساته یا له کشمیر کې مظالم دي ظالمان تباہ او برباد کړي مظلومان مدد وکړي اسرائیل هم تباہ او برباد کړي یا له د کفار امریکا په خپلو کې ورواچي یا له مونږ ته نه خلاص کړي یا له د عربو یا ټول سمنه دي د کفار د خوف او رعب ته ختم کړي یا له ټول باندې خپل رحم وکړي زوم والدینو باندې رحم وکړي رب رحم ما کما رب صغیرہ زوم دا بچی الله موږ لپاره صدقه جاریو ګرځي زما بچی دی بیمار دی ته دوه کې الله کامل شفا ورته نصیب کړي کم کم زه بیماران دی الله کامل شفا ورته نصیب کړي ډیرو خلکو دعا د پاره ویلی الله چا کوم حاجت ضرورت ده حاجات پوره کړي یا الله ضرورت پوره کړي ټول باندې الله خپل کرم وکړي زوم والدینو باندې رحم وکړي رب رحمهما کما ربیانی صغیرا زوم والدې ته دعا کوي الله صحت او عافیت والا جنت نصیب کړي خوشاله والا جنت نصیب کړي ټول باندې الله خپل کرم وکړي زوم استادان ته حیین میتن بهترین بدلی جزاګای نصیب کړي څومره دینی ادارې یا الله د ټول قائم دائم ساتي دوام مستد برکت ورته نصیب کړي دینی قوتونه یا الله ټول مضبوط کړي یا الله دا باطل ختم کړي یا الله ټول باندې خپل کرم وکړي موږ ټول یا الله مستجاب الدعوات زوم د ټول یا الله راضي شي زوم د ټول یا الله راضي شي زوم دعاګانې په خپل فضل قبول کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین